السلام علیکم مرګرو سم چې له خی برابرې امید ساتم چې خبرې دې سیټ کې سر دا ویډیو وینې مرګرو دادا چې ګل جهات ته مخکې غلط کار کول مونږ هم دا سپورټ کوو او نور پښتنو ته به هم وی مای سپورټ کوي او اوس چې دې کم کار شروع کړی دی هغه دی د تبلیغ د الله په لاره کې وتی دی خو داسې څه پښتانه وروڼه دي چې تنګه یې کمنټسونو کې ورته غلطې رایې ورکوي او کنځلی ورته کوي نو دا چې دا کمې خیرې کوي خدای مسلمانانو که دا په تاسو ولګېدی نو ستاسو به ساحل یي خدای مکه که ستاسو په کور کې چې دی کوي ستاسو نه داسې دغه پیدا شي لکه خواجه سره پیدا شي نو بیا به تاسو څه کوئ دا خو ته خدای دغه هغه اوس دومره ښه کار وکړو غلطه لارې پرېښه او دا یوه ښه لارې اختیار کړه د خدای په لاره کې ووتو نو د هغې خو دا مطلب نه شو که نه چې دی تاسو اوس تنګوئ او ښه لارې نه پرېږدئ چې دی بیا هغه خپلې لارې ته راشي نو ستاسو هغه لار خوښه شوه یا پښتنو لږ رحم وکړئ په ځان په پښتنو دا خو زمونږ پښتنه ده پښتون ورور دی سمپل څوک خو نه دی انګرېز خو نه دی پنجابیان خو نه دی پنجابیان خو هم زمونږ ورونه دي خو لکه بیا هم زمونږ نه لږ مختلف شانتي کارونه کوي که نه نو داسې مه کوئ که نه وروڼه راځئ ویډیو طرف ته ویډیو ته باندې ګورم بیا مې خپلې خبرې د خپل ګلاب په شان کور ما پرېښی دی د جنت په شان محل ما پرېښی دی خپل بیډ مې پرېښی دی خپل آرام سکون مې پرېښی دی دلته راغلی یم په دې ځمکو باندې په دې دوړو کې پروت یم ولې د الله لپاره پروت یم دې مچان ته تاسو وګورئ اسوک کوئی امیر والا وای کی او چیرې سترګې تورې کړې اسوک چاپی کو تاسو د خدای ظالمانو څخه خبر یې دی علی لکه اخر دې تبلې چې مختصر دی امیرانو دی امیرانو موږ له ویخته چونټې کړې دی امیرانو موږ له چاپیانې کړې دی د دې برکت نن چې په دې ځمکه مونږ ناسي او دا فالنګونه ډر بل بیټونه پرې خو دا د تبلیغیانو مهنت دی د دومینه دا مونږ خو خلکو چې خپل پلان نه نږدې کول ځان ته خامر ګرو نو ویډیو غو تاسو وکړه کړه دې ویډیو نو تاسو پیدا سره کړی او واښوی یې دا ما کې شریکه کوي چې هغه کسانو ته ورسي کم کسان چې دو تنګي نو دا شی مه کوئ پښتنو دا ښه کار نه دی نو دا ویډیو مخې ته لازم شریکه کوي خپلو ملګرو سره چې د دې خلکو د زړه ازار مه اخلئ نو هم دا زموږ نه نوی ویډیو که ویډیو خوښه شوي مخکې لازمي شریکه کوئ چینل سره سبسکرایب کوئ بلې ویډیو پر زموږ انتظار کوئ د الله په امان.